حضرت مولانا علام غوس هزاروي رحمت الله علیه زوان زلمی بچیو او دا بچی بیمار شو نو چې دا بیمار شو دی په اسپیتال کې داخل کړو خزم ورسره و او غلام غوس هزاروي رحمت الله علیه ورسره د بچی بیماری په مزه مزه زیاته ده په دې کې وته ډاکټران وای مولانا سیل ستا دا بچی دا حالت ټیک نه دی او دې زمنګ الله جون ورکولو والا دی خصو وایو کدی به بیګاله شپې نه بیګاله شپې نه دی د وته نه دی نو کدی دې کور ته بوتو د اخیری روز او شپه د کور کې تیر کړ نو دا به بهتره پاک پیغمبر مبارک اولاد تسمرۃ الفؤاد ویلی د زلمې وام الله دیم د اولاد د غم اوساتی مولانا صاحب هغه بچی کور ته راوس زوی په کټ کې سملولې دی مور ورته د خپو ته ناسته ده او غلام غوس هزاروي رحمت الله علیه د کټ سر ته ناست دی دا زوی ورته وی بابا جانه زما دا سر د بالخ نه اوچت که او دا په د خپل غیږ کې کېده زما د زړه د ارمان دی چې زما نه سا خیږي او زما دا سترګې ستا په مخ باندې لګي او ستا سترګې زما په دې مخ لګي او زما د زما دا سر ستا دې وجود سره پیوسي حضرت مولانا علام غوس هزاروي رحمت الله علیه د زوی هغه سر راواغېش او په دې غېږ کې کېښود دغې وخت کې د دې پلار او د دې مور په زړه کې به دا تیریږي چې دا زوی موږ کره نن شته سبا به دا بچی نی او د زوی په زړه کې دا دی چې دا مور او پلار ما نه پاتې دي د ډاکټر خبرې خو اورېدې کور را نه پاتې دی ښځه جاړي خاوند جاړي ښځه خاوند ته تسلي ورکوي او هغه ښځه مولانا صاحب ته تسلي ورکوي بس دې نور مه جاړه د صبر نه کار واله په دې کې چا دروازه وډبوله مولانا صاحب بار ته ورته بچی وته ای بابا سکه وی ستا تپوس له بس وکراغلی بار ته ورزم د بچی سر یې د غېږ نه اوچت که په بالخ باندې کېښود دا بچی ورته څه وی وی بابا زما خالت ټیک نه دی ګورې بار زیات می سارې ګزر راځه وی بچی زر در لرازم چې کله علام غوس هزاروي رحمت الله علیه دروازې لالاړ یو بوډا بابا ولاړو سلام یې واچو دره سلام جواب ورکه بابا څنګه راغلی خیر خودی او خیر دی ته کور ډډو لګوه او زموږ علاقې ته یو حبیس راغلی دی قادیانې ډیر زیات چالاکه دی او بلا خلک یې ګمراهان کړل څوکم ما سرال ته لاړ شه علام غوس هزاروي رحمت الله علیه کور ته رادن نه شو ښځې ته وی ښځې زما هغه بیک راواله هغې وی څه کاغذونه به پکې ګوري چې په سفر به تا کله ورسېد سټېشن ته د ریل ګاډي هلته ولاړ دی په انتظار سړی ورپسې لاړ مولانا صاحب بچی دې وفات شو ښځه دې وی چې راشه جنازه وکړه بیا به لاړ شي دی ورته وی سارېدو والا نه یم هغه سړی ورته وی مولانا صاحب جنازه خو پرز ده پرز ته هم نه سارېږي دی ورته وی جنازه پرز کې پای ده زه پرز عین ل روان یم بچی جنازې ته می سار نه شو لاړ هغې قادیانی ته چې پته ولګېده چې دا خو علام غوس هزاروي رحمت الله علیه راغې هغه د هغې ځای نه وتښتېد یو درې ورځې هلته ایسار و جلسې یې وکړې خلک واپس خپل ځای له رالل په درېمه ورځ ماښام کور ته راغې نو د ماښام او د ماسخوتن په وخت کې چې کور ته راغې چې هغې کټ ته وکتل چې په کم کې بچی پروت و کټ خالي دغه شانتې پروت دی چې راغې جاړي د سترګو نه اوښکې بیږي ښځې ته وی ی ښځې چې بچی مې مړ کېده نو سې وې وی بچی دی وی چې کله زما بابا جان راشي نو زما سلام به پیووي او بچی مې نور څه وی وی بچی دی وی چې زما پړه خدار مانو ای زما نه سا خیږي او د پلار په غېږ کې را نه وخیږي هغه ارمان مې پوره نه شو خو پلار ته مې وی د صبر نه کار واله مولانا صاحب جاړي جاړي ښځه وته وی یه سړیا د صبر نه کار واله الله راکړي والله واغېش وی خزی قبر لازم و تا وی خیر دی سار بلار چه ستلی قبر للار چه قبر تودرید رب العالمین تیلا سوچت که یا الله ده ختم نبوت
دې کارونو کې ګرځم دې جلسو لزم الله دا غېده برکت هغه درته وسیله کوم زما د بچی قبر د جنت د باغچونه باغچو ګرځوم چې کور تراغې خوب نه ورزي خزه وته وی سړی ستړي ودشا خیر دې جاړي په جړه کې ودشو چې سار را پاسید مونز وک خزه وته وی سړی ډیر زیات خوشاله نه یه خزی وی ولی بنیم خوشحاله بیگا ما خپل بچی پا خوب کی ولید ما خپل بچی پا جنت کی ولید دا جنت پا باغونو کی گرزیده بچی تم وی بچی تا خو جنت کی گرزی وی راتوی چیاو بابا جانا کن وی ما تا بچی وی چیا بابا ما لام ولیده وی ما و توی چی بچی اللہ در تسوی وی رب العالمین زان تو درولم وی ما توی چی غمو نکی گواری ستا پلار دا ختم نبوت پا جلسو کی گرزی را گرزی دا غی دا وجی مستا قبر دا جنت باغی چو باغی چا گرزولی دا چی دوم را غمو نکی گواری زالا بخلیم قسم پا خدای دا دی پروگرامونو دا برکتا زیم چه محبت دی انشاءاللہ العزیز زمان اغا گناهونا چه دا غر پا برابر دی رب العالمین با پاغی دا عفو قلم را کیاگی او دا علماء دا خوش قسمت دی دا رومبی پروگرام ندی دا پروس کالم شوی دی دا بل کالم شوی دی دا بل کالم شوی دی اتم کالی که نخم دی اتم کال الحمدللہ دا خوش قسمت علماء اللہ دی دوی پر زندگی کی برکت پیدا کی او منگو تاسو دی رب العالمین دا دوارو جہانو دا سردار مبارک پا جنت کی گاونڈیان کی واخر دعوان الحمدللہ رب العالمین.